هاي پختون افغانا په کم غم دي سړی وجاړي په کم درد دي سړی وجاړي چې داسې ځوانان زمونږ شهیدانیږي او دا سلسله د 50 کال نه روانه ده. دا ځوان چې فکر کوم ریحان زیب خان نوم یې دی او د باجوړ سره تعلق و. نن په باجوړ کې وي د نامعلومو افرادو د خوانه په ډزو ولګېد او بیا وروسته په شفاخانه کې شهید شو. الله دې د ده شهادت قبول کړي او الله دې د ده فامیل ته د زړه صبر ورکړي. خو نامعلومه خو موږ ته معلوم دی چې څوک دی، خو همدا تور ریاست دی. او داسې په لکهاو په میلیونهاو زموږ پښتانه افغانان د دې تور ریاست وخواړه او په ګېډه کې واچوله او اثم یې کړه. زموږ خویندې میندې بې عزته کړي. زموږ ګران لوی کور چې د افغانانو بر افغان پښتنو کور دی افغانستان، هغې ته اور واچوه، ولې هغه وران کړو او بیا پسې شروع په تاسې پسې کړې ده. خو پښتون افغانه چې تر څو پورې دې اتفاق او اتحاد نه یې کړی او یو شوی نه یې، قسم په خدای ده چې د قیامته پورې به در باندې دا تور خامار دا پاکستان او د پاکستان چې شاته کوم باداران یې همدغه شان دې به دې وژنې، همدغه شان دې به دې ذلکوي، همدغه شان دې به د غم په ټغر باندې ناستي. ګورې زما ښکته پښتنو ورونو، د دې پاکستان په سر، د دې پنجاب په سر، د دې پوځ په سر تاسې خپل د افغانستان مشرانو ته کنځلې وکړي چې موږ چغې والې چې موږ د پاکستان د لاسه برباد یو، تباه او برباد یو. موږ ته هم کنځلې وکړي، زموږ خویندو میندو ته هم کنځلې وکړي، او موږ خو ستاسې اواز اوچتو. دغه شی راته موږ ویل چې تا ګوره تا سره دغه لوبه کوي. یو څو کاله مخکې دلته موږ په انګلینډ په برډفورډ ښار کې، دا زما ویډیو به دغه د برډفورډ مرګړي وګوري، موږ د منظور پښتون د پي ټي ایم دپاره یو مظاهره یو غونډه نیولې وه، او په هغې کې زموږ خپل خپل پښتانه چې د هماغه ښار کې اوسېدونکي وو او تعلق یې د پي ټي آی ورونو سره د عمرا خان پارټۍ سره و، راله په هغه زموږ هغه غونډه چې دا خرابه کړه، بیا پولیس راله سیا مهربانه هغه غونډه همداسې نیمګړې پاتې شوه. ویل یې ولې تاسې د پاکستان په خلاف باندې خبرې کوئ؟ منظور پښتون ته هم کنځلې وکړي، علي وزیر ته هم کنځلې وکړي، نورو پښتنو ته هم کنځلې وکړي چې همدغه پښتنو، همدغه منظور پښتون، همدغه د افغانستان پښتنو افغانانو تاسې همدغه خبره کوله چې ستاسې بل دښمن نه دی، ستاسې دښمن همدغه تور ریاست دی، همدغه پنجاب دی، همدغه پاکستان دی چې تاسې اوچتۍ، ستاسې خویندې میندې بې عزته کوي. زموږ خویندې میندې دي په تاسې بمبارۍ نه وکړي، تاسې په نړۍ باندې خرڅ کړئ، دهشتګرد معرفي کړئ، د امریکایانو نه پیسې واخیستې، افغانستان سره څه وکړل؟ قسم په خدای مخکې مې همده ته ویلي چې له دې پارټۍ بازي نه ځان اخوا نه کوي او ټول یو افغانان یو پښتانه نه شي او دا ټک لاره ورته بنده نه کوي، تر قیامته پورې به زموږ دغه شانې کاکل کړي، ځوانان وژني او شهیدانوي بي، او داسې ډېر لاړه ګېډه کې واچول. افسوس افسوس زموږ په حالاتو باندې دی چې موږ خپلو کې څومره نفرت لرو، څومره یو بل ته کنځلې کوو او هغه خلکو ته کنځلې کوو چې د همدې خان، د همدې ځوان د وینو پښتنه کوي او د همدې همدغه 1500 پښتانه چې اوسرک دي د دغې پښتنه کوي. یو شی ګنې قسم په خدای دی چې ورکېږي، تباه کېږي، نور به هم بربادېږي او لوبې به در باندې دا تور پنجاب کوي. د دې پوځ، د دې پاکستان په سر باندې چا ته کنځلې مه کوئ. ستاسې دښمن امریکا دومره نه ده، دومره ستاسې انډیا دښمنه نه ده، څومره چې دا تور ریاست او دا پاکستان دي او دا لوبې در باندې کوي، تاسې بیا مه پاک زنده باد. داسې رقم دلیل او منطق خلق وایي چې زما لویه ګناه دا ده چې پښتون یو. وای وروره، ستا لویه ګناه کته انده نه ده چې ته پښتون یې. ستا لویه ګناه دا ده چې ته پښتون نه یې، ته تقسیم یې. خپل فکر دې تقسیم